ولس کامی ګوري تود بازار جلال آباد خر ډن غاړه چې ډیری پکې مختلفې ګوري خرڅيږي. دا خالد ګوره په همدې ګاڼیو کې تیارېږي. د جوړېدو پروسه یې له همدې ځایه شروع کېږي. دلته ګنۍ له ماشین څخه وځي تر څو شربت ذخیره شي. ذخیره شوی شربت له لږ ځنډ وروسته کړهۍ ته د ګرمېدو لپاره ځي او درې ساعته اور پسې بلوي تر څو ښه ګرم شي. د ګنۍ شربت د ګرمېدو وروسته په همدې کړهۍ کې له یو مسؤول کس له لورې په ترتیب سره لړل کېږي تر څو ونه سوځي. څو ساعت وروسته د ګنۍ شربت په ټینګېدو راځي. بیا د یو لاسي بیل په وسیله له کړۍ څخه په مربولو جوړ شوي خانه کې اچول کېږي. ګوړه جوړېدو ته نږدې ده. ډېر خلک بیا خاص ګوړې جوړېدو لپاره ممپلي، بادام، زنکۍ او ځینې نور شیان راوړي چې تر څو خوندوره ګوړه جوړه شي. ډېر زیات خوشحاله چې په دې کارخانه کې کار پیدا کړی، ځکه چې د افغانستان داسې حالاتونه چې چاته کار پیدا شي چاته نه. موږ ډېر زیات خوشحاله یو چې دلته یو کارخانه کې کار پیدا شوی دی. یو دوه روپۍ موږ وګټو. کلونو په پرتله باندې سږ کال مو ګوړې بازار ښه دی، او دا په دې خاطر باندې ښه دی چې پروس کال به د پاکستان نه ګوړې راتلې، او سږ کال چې دي هغې ته اجازه نه ده ورکړې، او خپل د هېواد ګوړې دي او د پروس کال په نسبت باندې سږ کال د بازار ښه دی نسبت پروس کال نه سږ کال ښه دی. موږ چې دي اته کسه دلته په دې بانکو کې کار کوي، او اته کسه د کار زمینه برابره شوې، او یو لس کسه چې دي هغه په دې کې کار کوي چې موږ ته ګنۍ راوړي، او دا اته کسه چې دي دلته په داخل کې فابریکه کې کار کوي. خل چې دي عموما دې ته نه ګوري چې یاره دا رنګ یې څنګه دی، رنګ ته خل نه ګوري، خالي خالصه ګوړی او څه مکسو نه لري، بس دا خالصه ګوړه خل دی. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.